الرحمن الرحيم عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. سورة الممتحنة کی التباعد من الكافرين والزجر لمن تولاهم د کافرنا براتو کئی او ځان جدا کئی او زجر ورکو آغا چالا چه دا آغای سرا دوستی او مرگرتیا کوئی. اس تسلی ورکئی مومنان اللہ اشارہ دیتا کہ اسلام خود امن دین دے، اسلام خود محبت و بھائی چاری دین دے. او دا امن او دا بھائی چارے دا پیدا کول دا پارا کلا کلا سخت رازی نجھے سخت ہو گئی او بیاؤں مغی تابدارو گرزیدل نو آوستاسو میانس کے باغمین او محبت اغنورم زیاد شی. بیا دا کافرو دو قسمنا ذکر کئی. یو آغا کافر دی چی تاو سر جنگ ندے کڑے تاسو دا ملک نہیں استی. ادو ایمان کافر دی چی اغی تاو سر جنگ کڑے دے دا ملک استی ای. نو دا اول کافر چی جنگ در سر ندے کڑے دا ملک نہیں استی. نو کاغی سر احسان کوئی انصاف کوئی تجارت مرگرتیا کوئی نو اس خبران دا دے ماں کافر دی جتا سر جنگ کھڑے دے دا ملک ایستی آئی. نو دا آئی سر من دوستی کوئی او نبور سر مرگرتیا کوئی لکنن چی ہندستان دے چاہی ہم لکڑے دا مومنانو باندے دا مومنانو بچی وجلی دی دا آغی سر جنگ دا آغی سر بیا دوستی او دا آغی سر بیا مرگرتیا نشتے بیا جنگ دے او جنگی اولی دا چاہی سکڑیو دا آغی بدلائی اولی دا بیگای والا ٹول زائیونا قیمتی زائیونا آغا تباہ کری دی پیرمون نقصان والا پاکستانوں کا عملے پہ کری دی دا آغای آغا فوجی زائیونا آغے والا روان کری دی 70% بیجلی والا تباہ کرا علاورے کا مخ کے بچ سکی. اور صرف دانا ہندوانو تو ہم دا احساس وکار دے کہ پاکستان تباشن اسلام نہ ختمی گی لیکن اسلام بنور ملکونو کی مشتا تو کہ ہندوستان تباشن دے ہندو مت بیخ بنیادو ہوتا لیکن بیا ہندو مت با دنیا کے ببلزائی کی نشتا رائی پیٹو برا آگا ہندو مت آگا مذہب تباشا کہ ہندوستان ختم شاو کہ پاکستان ختم شاو بلا مسلمانان نورمشتے بیا پروام نشتے. پا دے آیاتونو کے ہم دے دوارو قسمہ کفارو ذکر کئی. شیخ القرآن اللہ دے پر رحمتونو لی گی بسان 1928 کی 37 کی ڈی سے منگ راوگوختو چه زمان مار کرتی آبا کوئی او زمانگا جنگ دے دا جاپانیانو سارا ہوگئی خدای انو منیا ایمائی چه منگنا ملک آگئی نا اگستے تاسو آگستے دے تاسو زمان ملک آبی سوی ای منگا اول تاسو سارا جنگ کو اب یا شیخ القرآن جلاوطان کو
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين اول تسلی دا اسال الله ان يجعل بينكم زرد اللہ چوبا گردائی پمیان ستاسو کی و بین الذین عادیتم منهم مودا پمیان دا کسانو کی چتاسو دشمنی کڑی دا دای سر دوستی ستاسو با جگڑی راغدی دشمنائی براغدی اب اللہ ختمی کی واللہ قدیر اللہ دے قدرت والا واللہ غفور الرحیم او اللہ دے بخون کے مہربانا لا نهاكم الله عن الذین نمنگی اللہ تاسو دو دوستا داغ کسانونا لم یقاتلوکم فی الدین چھ جنگ نکڑے تاسو رب دین کے ولم یخرجوکم من دیارکم امنی اخری تاسو دو کورنونا انت بروهم چتاسو احسانو قید دائی سرا و تقصدو الیہم انصافو قید دائی سرا ان اللہ یحب المقصدین یقینا اللہ من قید انصاف کو انکو سرا انما ینحاکم اللہ عن الذین بیشک آمنا گئی اللہ تاسو دوستاغ کسانو دوستائنا قاتلوکم فی الدین چھ جنگ کڑے تاثر اب دین کے واخرجوکم من دیارکم اوخری تاسو دکورن استاسونا وظاہروا علی اخراجکم امداد کڑے استاسو پا اخلو انت واللہم چھ تاس دوستیو گئی دی سرا ومن یتولہم او چاچی دوستیو گئی دی سرانو دا کسانو دی ظالمان یا ایوہ الذین آمنوا ومؤمنان اذا جاءکم المؤمنات مہاجرات اس چونکہ معاہدت آگئی سر شویوا کستاسو نسو مسلمان شا او من سخراجی نمون بے واپس کو او کزمن نسو مرتد شا او درغی نتاسو امو واپس کوئی اصل کی بدی کی لما بنیاد داو چه او سڑے مسلمان شنو که آغا منگا در واپس کونم بیا آغا بندر دی نگه چه مسلمان شی آغا بیا نپشا کی او چه مسلمان مرتد شا نو دا آغا دا بیا دا مسلمان دوتا منی بیا دا آغا حکم قتل دے نگه دا خود اسلام بد خیارا شا بیا دے کم دا که اسلام منی واسه منافقت بگئی بیمانی بگئی نو بدی که زنانه و ذکر نو شوه نو که زنانه داسی چه اغا مسلمانانی شی و راشی نو اغا بنا واپس کوئی یا ایوہ الذین آمنوا مومنانو اذا جاکم المومنات مہاجرات کلا چراشی تاستا مومنانی حجرت کونگی فامتحنوهن نو امتحان ہوا لید دینا اللہ عالم بی ایمانہن اللہ خبود دی بی ایمانونو فین علمتموہن مومناتن کپوشو ایتاسو کدائی باند مومنانو چدا مومنانی دی فلا ترجعوہن الالکفارن مواپس کوئی دی لرا کافر ہوتا دیکھا بیا وہ کافر اللہ روان دی لاہن حل اللہم نداخل زروادی کافر اللہ وَلَهُمْ يَحِلُّونَ لَهُنَّ ندا کافر روادی دی خضر پارا بیا کو دی نکاح کی گی وَعَدُهُمْ مَانْ فَقُوا ورگئی دی دراغا چھ دی خرچ کری وی کدی بیس خرچ کری اگر ورگئی دی معاہدی لحاظ دے وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ نشتر گناہ پتاسو باندے انتن جحوُنَّ چب نکاح باندے والی دی خضر لرائدہ آتے تمون اجورہن کلا چور گئی تاسوئی در محرون ددائی وَلَا تُمْسِكُوا بِعِصَمِ الْكَوَافِرِ او مساتی دی در آپاق خطو دا کفر باندے سمطلب کہ کافروں کے خاوند ہو
نو دانه چې ته وایې دا د واده ښځه ده او خاوند نشته نو دا د په نکاح نه علم نه هغه ګوټه ماته شوې ده هغه د دې خاوند نه دی وَاسْأَلُوا مَا أَنْفَقُوا وَغْوَاړِيَا چې مَا أَنْفَقْتُمْ وَاسْأَلُوا مَا أَنْفَقْتُمْ وَغْوَاړِيا چې خلق وَاسْأَلُوا مَا أَنْفَقْتُمْ وَغْوَاړِيا چې تاسو خرج کړی وي وَلْيَسْأَلُوا مَا أَنْفَقُوا او دې غواړي هغه چې خرج کړی وي دي کافرو که په دې ښځو باندې خرج کړی ورکوي والله او که ستاسو نه ښځه کافره شوي تلي نو تاسو غواړئ چې تاسو به څه خرج کړي ذالکم حکم الله دارنګ شهید تاسو دا حکم دا الله دی یحکم بینکم فیصله کوي مینځ تاسو کې والله علیم حکیم الله دې په حکمت والا وان فاتکم شیء من ازواجکم او که فوت شو ستاسو نه څه شی بیبیانو ستاسو نه یعنی لاړې الال کفار تا مومنانو خذوی او هغه کافر شي کافر لاړې فاقبتم نو راغ ستاسو باغی باندې فاتوا الذین ذهبت ازواجهم نو ورکړي هغه کسان لا چې دلیوی بیانې دای مسلمان فقو پشان دا چې دای خرج کړیو باغی باندې وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي يَرْجُونَ اللَّهَ ذَاتَ أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ شهید تاسو باغ ایمان راړونکي یا ایها النبی اے پیغمبر صلی الله علیه وسلم اذا جاءك المؤمنات کلا چراشی تا مؤمنان اوس هغه مخکې ویلي فامتحنوهن امتحان به وکړئ نو د امتحان یو صورت دا دی یبایعونک چې بیعت کوي تا سره الا لا یشرکن بالله شیئا په دې خبره چې دوی به شریک نه ګرځي الله سره څه شی ولا یشرکن نه بغلا کوي ولا زنا نه بزنا کوي ولا تنا اولادهن نه بوجي فلا اولاد ولا یادین ببهتان راتل باندې په بدنامو یفترینه بین ایدیهن و ارجلهن چې جوړی هغې لاره د ځان نه مخکې د لاسونو مخکې د پویم د ځان نه لکه بدنامې ښځې ډېرې لګوي ولا یعصینک فی معروف او نافرماني به نه کوي ستا په یو کار د دین کې فبایعهن نو بیعت وکړئ سره واستغفر لهن الله او بخنه غواړه د دې لپاره د الله نه ان الله غفور رحیم یقینا الله دې بخښونکی مهربان اوس ترغیب ورکړي مؤمنانو ته یا ایها الذین آمنوا مؤمنانو لا تتولوا قوما دوستی مکوئ دا قوم سره غضب الله علیهم چې غضب کړی الله په دوی باندې قد ایسو من الاخرہ تاکی سرا دینا امید شوی اجر آخرتنا کما ایسر کفار من اصحاب القبور لگا چنا امید شوی دی کافر من اصحاب القبور دراتلو دست قبرنو آلاونا سمطلب کافر قیامت بنی نا لیکن قبرنو آلاو بیارا پاسی جوندی کی کما ایسال کفار من اصحاب القبور لگا چناو میں دشیدی کافر دا قبرنو آلاونا سورت کے اتباعو من الکافرین وزجر لمن تولاهم گوری دے درس کے چکم زنان دی ایتا خبر کوم دور حدیث کی چیزی